اکثر بری جمعہ کے بری مخ کے سب کی چنا سے اکثر دا منافقین دا سی او خاص کر دا سپنگیری نہیں دا خود گتو گتو منافقین سی مشرط بری چولی سخ لاری پا جمعہ کی امام دا دی سپنگیرو دا لاست تنگی دا غرمی گی لکا دا وار راول سپی پشار وما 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 بے شروع کری زیم چی زور پینده دی در سره کنو با کپره ولی و غار غاری که دست پینگیری دی جماعت نا طول اوٹ که امامانی پوزی نوار وستا اول یو دو دری رانه دست خپو مهد که دا خلق با دا اللہ مخیل سنگ ورزی چه دا اللہ دا نائبین و دا محمد رسول اللہ دا ورسا تنگی ابی دا طبعه ما تیوی سخزا تا دا منظر نه کتلې تا چرته په جماعت کې په منبر کې ودرېږو چې غرم غرم د پسې شروع شي بیا ګوره چې ته خپل حوصله ټینګه وساتي کله ستا انټرنیشنل بی عزتي په جماعت کې شروع شي زه به تا ته یم اوس ټینګ شه بیا به ته وایم مولوي صاحب پسې ورغلی اوس یم ګزاره وکړه چې لږ نور پې سخت ورغلی وی دا لیونی دي دا جماعت کې مه پرېږدی کور وایې مونځ کوی چېرته را بی په خوا کې مه راځئ جوماتونو ته چې ګیره سپینه شوه طالب جماعت کې مه پرېږده